یو سړي ته انتظار هغسې دی، خپل وجود را باندې بار هغسې دی. بې اعتباره بې وعدې دا منمه، خو په تا مې اعتبار هغسې دی. سلامونه، خوږو ستړي مشي، امیر بېقرار یم او دا وخت په خپل کلي کې را سره صابر اپریدی صاحب ولاړ دی، کوم چې ډېر ښه شعر لیکي او ډېر ښه شاعر دی. نو را سره یې واورئ. یو چا په انتظار شي لکه زه، ته هم زړه باندې بیمار شي لکه زه. د یو چا په انتظار شي لکه زه، ته هم زړه باندې بیمار شي لکه زه. ستا د هم په احساساتو لوبې وشي چې خپېمانه په اعتبار شي لکه زه. یو سړي ته انتظار هغسې دی، خپل وجود را باندې بار هغسې دی. یو سړي ته انتظار هغسې دی، خپل وجود را باندې بار هغسې دی. بې اعتباره بې وعدې دا منمه، خو په تا مې اعتبار هغسې دی. لا دې اوس هم د راتللو په ارمان یم، لا دې اوس هم د راتللو په ارمان یم. لا نظر مې ستا په لار هغسې دی. مننه. اوس مې هم پرې مړ وجود را ژوندی کېږي، اوس مې هم پرې مړ وجود را ژوندی کېږي. خوښ مې ستا د خولې گفتار هغسې دی. مننه. او هیڅ اثر یې د دوا سره ونه شو، هیڅ اثر یې د دوا سره ونه شو. صابر تا پسې بیمار هغسې دی. له سینې مې شولو تا پسې بهر زړه، لږ خاطر خو مې کوه د دې پر هر زړه. له سینې مې شولو تا پسې بهر زړه، لږ خاطر خو مې کوه د دې پر هر زړه. او په بدل د بدو بد چا سره نه کړي، دې سړي ته خدای ورکړی څومره ستر زړه. په بدل د بدو بد چا سره نه کړي، دې سړي ته خدای ورکړی څومره ستر زړه. او غریب نیولی یم جواب ورته څه ورکم، غریب نیولی یم جواب ورته څه ورکم. را لېږلی دی بیا په مسنجر زړه. ډېر ښه دی، د نوي دور د ځوانانو لپاره ډېر ښه شعر دی. بیا ووایه. غریب نیولی یم جواب ورته څه ورکم، را لېږلی دی بیا په مسنجر زړه. خو دا په خوارو خلکو ولې نه دردېږي، څومره کلک دی د دې وخت د زورور زړه. ډېره ښه المیه ده. بیا دا په خوارو خلکو ولې نه دردېږي، څومره کلک دی د دې وخت د زورور زړه. خو دا چې زه ترې په غذاب یم صابره، خدای دې وساتي له داسې درده هر زړه. چې امن وي وطن وي او روزګار پروردګاره، چې امن وي وطن وي او روزګار پروردګاره. چې دا وي نور مو هیڅ نه دي په کار پروردګاره. او موده وشوه چې ګیر یو د حالاتو په تیارو کې، کوو د رڼاګانو انتظار پروردګاره. موده وشوه چې ګیر یو د حالاتو په تیارو کې، کوو د رڼاګانو انتظار پروردګاره. او لګیا دی وار په وار مو د بچو په شانتي خوري، په موږ مسلط شوی د خامار پروردګاره. او حساس یو د خپل ځان په شان په بل هم خفه کیږو، حساس یو د خپل ځان په شان په بل هم خفه کیږو. دا ځکه چاته نه کوو آزار پروردګاره. او دا یو څو نور چې په خپو کشل شوې نو په سر ودرېږه، د وخت طوفان ته لکه غر ودرېږه. او راځه چې ورانه کې یو عکس واخلو، راځه چې ورانه کې یو عکس واخلو. زه مرور ته مرور ودرېږه. مننه. راځه چې ورانه کې یو عکس واخلو، زه مرور ته مرور ودرېږه. او مازدیګري څه په منډه درومې، د دیدن وږي دي نهر ودرېږه. مازدیګري څه په منډه درومې، د دیدن وږي دي نهر ودرېږه. صابره چرته ځې ما چاته پرېږدې، صابره چرته ځې ما چاته پرېږدې. درپسې مرمه شا به زر ودرېږه. دې ښکلاګانو ته د پام د مشره، دلته کې حسن څومره عام دی مشره. دې ښکلاګانو ته د پام د مشره، دلته کې حسن څومره عام دی مشره. دلته بدنام سړی د کار سړی دی، دلته د کار سړی بدنام دی مشره. ډېر ښه دی یار. مننه. دلته بدنام سړی د کار سړی دی، دلته د کار سړی بدنام دی مشره. او هر څوک په زړه کې ورته ځای ورکوي، هر څوک په زړه کې ورته ځای ورکوي. د شاعر څومره لوړ مقام دی مشره. او په دې پې مخې څه الزام دی مشره، دا خو زما د زړه امام دی مشره. اوس هم د بل په اشارو روان یې،
ذهن دې هغسې غلام دی مشره مشره بریالی شوې بیا مې ونه لیدې ستا سیاست ته مې سلام دی مشره و افسوس د څو پیسو دپاره افسوس د څو پیسو دپاره په غیر خرڅ کړی د خپل کام دی مشره خو هسې سینګار به یو رواج وي د وخت هسې سینګار به یو رواج وي د وخت که نینوحت خو پرې تمام دی مشره هسې سینګار به یو رواج وي د وخت که نینوحت خو پرې تمام دی مشره او بیا غریب نیولې ګوټ کې ناست دی صابر پردی وطن دی او ماښام دی مشره ډېر ښه دی صابر